زمو دا خیال لجن اب سپیکر چې کم قرارداد هم دی هاوس ته راځي او کم قرارداد هم د دی هاوس نه پاس کی په دی هاوس کې خود هر جماعت خلق ناشته او په هر ایشو باندې د هر جماعت خپل خپل بیانیه ده خپل نظریه ده زما خیال دا چې ډیبیټ کې توشي دی ویل دا غواړي چې په ټوله دنیا کې د یوم حجاب منایږي د مسلمان په هیڅ باندې خو زمونږ لپاره هر یوم حجاب ده کم او حکم من ته دے دے حجاب پاوالا باندے یا کم مرویجا طریقہ دا زما خیال دار کہ لگتا خو بیخی پا مذہب بانی سیاست کول لی کنی کم من کول مسلمان آنی دے پی ٹی آئی دا مسلمان آن دی دے مسلم لیگ دا مسلمان آن دی پیپل پارٹی دا مسلمان آن دی این پی دا مسلمان آن دی سوال دا دے چد پدی معاشرہ کے چمنگ طول پختانم من حیث القوم مسلمانان دا نقطے را پورتکول ہو او پاغی باندے بیا بیا سوالون را پورتکول من نپوئی گو چی دا شک پچا دے او آیا دا اختیار اللہ چالا ورکڑے دے چی یو فرد یا یو گروہ یا یو جماعت ہو طول خلق پہ امتحان کیا چاہی او طول خلق تا سوالون اگدی او طول خلق تا کوئسچن مارک جوڑائی چی واقعی زنگنم کہ آیا کزن دا تپوسو کما چکہ منگ دی اسلام خبر کو یار دین اسلام خبر کو نو آیا من خبر جو قرآن تکو من خبر جو دا پیغمبر علیہ السلام طریقی تکو نو زدہ تپوس بیا کولی شم چی آیا دا یوم حجاب خبر چی دا رکم جائن ثابت دا او آیا کسوک داغی وکالت کئی نو منگم داغی مخالفت نشو کولی خو سوال دا دے چی دا سوالو میدان تکول آیا دا پولیٹیکل سکورنگ نہ علاوہ آیا پدی وطن کی دا دین پنامہ ذاتی سیاسی حکومتی اختیار حاصل ہو لگا پارا چھنے دے نو بیا کو پکار دا جی تبلیغات ہوشی بیا کو پکار دا جی درس و تدریس ہوشی بیا کو پکار دا جی دعوت ہوشی او داغی پہ اسلام کے مروجا طریقہ موجود ہے جناب سپیکر دا سیدنے چی دی اور دا منگ دا گنو دیکھیے شک نشتے پدی وطن کی دینی جماعتوں میں موجود دی پدی وطن کی سیاسی جماعتوں میں موجود دی زاغ باس تتلل نہ واڑما فردی نہیں سوک انکار نہیں شکولے چلے دنیا پا مقصور ریاستوں نے پراتے دی پیو ریاست کے مذہب سنگ چے ماضی کرو کو دا در ذاتی سیاسی حکومتی اختیار دا پارا نئے استعمالی گا دا واحد ریاست تے چے دلتا مذہب د ذاتی سیاسی حکومتی اختیار حاصل ہو پارے استعمال کی جناب اسپیکر جناب اسپیکر یہ خبر بلا جناب اسپیکر یہ خبر بلا سوک کم با مسلمان کی داغا تعلق داری پاٹائی سر دے کم بدا سے مسلمان کی داغا تعلق داری شبے سر دے چیا غبر اللہ تعالیٰ دا احکامات نا او دا پیغمبر دا طریقے نا خدا مکا غبر سر یا اختلاف لری او یا بتن انکاری جناب اسپیکر دا سے خبر دی چکوس کر دیو دیو جماعت ذاتی نظر دائی چی او از دنان ندا دا غیر دی صرف سر گفتاری سوال دا ندے سوال دا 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 دے چی دا حجاب یا دا پردے تعریف تشریح انٹرپریٹیشن دا مذہب پرنا کسے دے باید چی مذہبی خلق آغا دے اسلامی تعلیمات دے خلق کو تکی دی کہ چاو اس طرح گیا اختلاف کاؤ چی بیا اس طرح اختلاف کی خدا غیر علاوہ چی کم قرارداد دے اسمبلی ترازی پکار دادا چدا منگ ڈسکس کو چدا جائن ٹولی نہیں چدا جائن ٹولی نہیں لگتا بول دیا جماعت نظری چھ جاب دا سے پکار دے اس اگلی طرف میرے اختلاف ہی اگیلے بیا باہر پر جلسوں کی دارنگ ورکی چو ہو اد پلان کی جماعت ہو ممبر ہو پھر اسمبلی کے دے جاب والا قرارداد ریاڑ ہو پی ٹی آئی مخالفتوں کو پیپل مخالفتوں کو این پی مخالفتوں کو نبیا دا سے جنا زمن خلاف پا گراؤنڈ باندے پولس کے دا بدگمانوں دا پارے استعمالی گی دا گمراہ کول دا پارے استعمالی گی دا خپل ووٹ زیاتول دا پارے استعمالی گی او خلقو تا دا پورٹری کی گی چہ دا خلق کوڑو مذہبی نہیں وہ دا خو سیکولر دے او کمنگ پر اسملو کی نہیں ہو نو دلتا با دا اسلام خلاف قانون پاس کی گی دا با کم قانون کی دا اسلام خلاف با پاس کی گی او دا ٹول مسلمانان بناستی او دا غیبہ خلاف دے جناب سپیکر دا پریکٹس چھے دے دا ڈسکریج کے دل پکار دی پدے وطن کے چھے دا مذہب پنامہ سورہ دہشت گردی ہوشوا
سوره نفرتونه پیدا شو سوره خلق مشتعل شو سوره چې برداشت کم شو سوره چې دا برداشت ماحول پیدا شو دا ټول د دې مذهبي خلقو چې دا سیاست د پردا سیزونه استعمالي دا پاری کې مو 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 دا ما موقت کو جناب سپیکر زما خیال دار چې ما ډېر په تفصیل باندې خبره وکړه منګه هغه وخت ملي دلو دا ملګری دی بد نه غني چې دا اسمبلی به روانه وه په 2002-2008 کې دلته به یو ملګری بینک ته وخوت او دې ځای کې به بانګ وي دا به خلکو له تاسو ګوره مونږ زما خبره ډېره زیاته واضحه ده دا ټولې خبرې هغه خبرې دي چې دا طالبانو دلته طالبانو زنانو له کولی نه دي ورکړي نو زه دی نه دا تپوس کوم چې دی مزمت کړی دلته په 2002 کې په 2008 کې دا په سواد کې دا په امام ډیرای کې دا ملا فضل الله چې پاره جمعه باندې به په منونو په ټنونو سونې را غونډولې سپین زر به را غونډاو ایف ایم ریډوان به چلېدو په ګټ او په پیچوار کې په پیچوار کې سرنګونه ګوره جناب سپیکر د دې سیزونو نه موږ لاغه بوی راځي خیر خیر درته دا خبره دا ضروري ده دا ډېره دا دا خبره ډېره ضروري ده کړي چې دا دا پبلک پراپرټي ده زدا غنم چې دا ماحول ختمول غواړي مذہب دا واضح ده دا د انسان او د الله ترمنځ یو داسې د حیا او د راز رشته ده چې دا اختیار الله یې چاله نه دی ورکړی ما ګیره نه ده پرېښودې نه ولې زه مسلمان یم او چې چا ګیره پرېښودې هغه به مسلمان یم جناب سپیکر زه دا خبره په دې وجه کوم کچرې دا خبره تر دې حده وي چې د تا تبلیغاتو تر حده محدوده وي د الله تعالی د حکمونو د ترویج د تدریس د تبلیغ په هغه طریقه وي چې کومه د پیغمبر وه زه به ورسره اګري وکړم خو که دا خبرې خلک د سیاست دپاره استعمالوي نو عوامی نیشنل پارٹی په کولاو توګه مخالفت کوي جناب سپیکر دا په دې وطن کې بیا هغه حالات راوستل دا موږ ګورو نه دا موږ وینو نه زه تړلې بله خبره کوم جناب سپیکر خیر دی ګوره دا داسې خبرې چې په دې بحث پکار دی چې په دې دار چا نقطه نظر مخې ته راشي جناب سپیکر تاسو پوینټم پر راغی نور راغی جی زه داسې خبره کول جناب سپیکر نه وګه نه جواب نه کوي هر څه خبره وکي هر څه خبره وکي.